سلامونه ملګرو، په دې سکرین چې تاسو ته کومه ویډیو ښکاري دا د هندوستان ویډیو او په هندوستان کې د مسلمانانو د پاکې مقدسې کلمې طیبې لا اله الا الله محمد رسول الله توهین یې کړی دی. تاسو ته دا ښکاري چې دا یو څو کټر هندوان دي. کټر هندوان هغې ته وایي چې د مسلمانانو نه هغه د ټول امت مسلمه نه شدید نفرت کوي او دا د نریندر مودي د غلط سیاست نتیجه ده. په دې وخت کې چې څومره هندوان دي په انډیا کې هغه د مسلمان نه شدید نفرت کوي. صرف د پاکستان د مسلمان نه بلکې که په هندوستان کې مسلمانان دي، که د پاکستان مسلمانان دي او که د نورو ملکونو دي. په دې ویډیو کې تاسو ګورئ چې دا د پاکستان په جنډه باندې هم خپیږ دي، د هغې بې حرمتي کړې ده، توهین یې کړی. خو د دې نه زیاته د افسوس قابل افسوس خبره دا ده او د دوک او درد خبره دا ده چې د سعودي عرب کومه جنډه ده په هغې باندې هم دوی خپې ایښي دي او د سعودي عرب په جنډه باندې کلمه طیبه لیکده. په کلمه طیبه باندې دوی خپې ږدي او کلمه طیبه څوک چې د دې توهین کوي دا د ټولو مسلمانانو زړونو ته دوک درد یې رسولی دی. د ټولو مسلمانانو د دین د اسلام او د الله پاک د پاکو نومونو توهین یې کړی دی. د الله پاک په پاکو مقدسو نومونو باندې خپې ایښي دي. د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په پاک نوم یې خپې ایښودي دي. او که هغه د هر یو مذهب سره بیا هغه سړی تعلق لري، که هغه د انډیا دی که د هر ځای دی، خو د دې نه وړاندې بیا د مسلمان له نور برداشت کول چې دا ډېر مشکله خبره ده. او زه دا وایم چې دا خلک چې کوم دي د دې صرف د سعودي عرب چې یو صحافي دی هغه دا ویل دي چې په ټویټر باندې چونکې دا ویډیو ډېره زیاته وایرل ده، نو هغه دا وایي چې دا دې ګرفتار شي او دې له تاسو سزا ورکړئ. د انډیا چې کوم پولیس دي هغې ته یو ریکویسټ کړی دی، خو دا ګرفتارۍ سره څه تعلق نه ساتي. لکه زه دا وایم چې دې له خو د مرګ سزا ورکول پکار دي، د دې سنګسارول پکار دي. د پاکستان سره دښمني ده، راشه د پاکستان خلک ولې پوج یې ولې څه یې کوې، راشه نرشه هلته خپل غیرت ښکاره کړه. 15 جهازونه یې دله راواړتول، اوس راځئ د مسلمانانو د کلمې د مسلمانانو د دین او د مذهب توهین کوي. نو دا د دوی انتهایي کمزوري، بې غیرتي او هغه ضلالت چې دی هغه ته په دې ویډیو کې تاسو کتلی شئ. دا د هندوانو نظریه ده، دا د هغې سوچ دی چې دا صرف د پاکستان نه نفرت نه دی بلکې دا د ټول مسلمان نه نفرت دی، د دین او اسلام نه نفرت دی، زموږ د مذهب سره د دوی جنګ دی. بل دا ویډیو چې کومه ده دا د هغه افغانستان د هغه افغانو په مخ باندې یو زوروره څپېړه ده. کم چې هندوستان سپورټ کوي، د هندوستان دغه هندوان سپورټ کوي، د نریندر مودي په صفتونو نه مړیږي. دا د هندوستان د خلکو اصلیت دی، دا د هندوستان د هندوانو اصلیت دی. د مسلمانانو خلاف د هغې په ذهن کې کم قسم زهر پراته دي. د مسلمانانو د مذهب نه هغوی څومره نفرت کوي او د مسلمانانو د پاکې مقدسې کلمې چې په دې باندې موږ ایمان راوړی دی او که یو سړی مسلمان هم دی نو هغه به زموږ د دې کلمې د دې پاکې مقدسې کلمې طیبې د دې به عزت کوي. خو د افسوس خبره دا ده چې نن مسلمانان دومره کمزوري شوي دي که نه چې دا زموږ مخامخ زموږ د دین توهین کیږي، زموږ د مذهب توهین کیږي، زموږ د کلمې، زموږ د پاکو مقدسو دعاګانو او د قرآن مجید د آیاتونو توهین کیږي. خو په مسلمان کې بیا هم غیرت پیدا نه شو چې د دې خلکو خلاف دي یو داسې لایحه عمل جوړ کړی وی، یو داسې طریقه کار اختیار کړی وی چې راتلونکي دپاره دوی داسې ګستاخیان یو داسې ګستاخانه عمل نه شوی کولی. د افسوس خبره دا ده چې موږ مسلمانان په خپل منځ کې بې اتفاقه یو، زموږ د خپل منځ کې د یو بل سره اتفاق نشته. 50 اسلامي ملکونه دي خو دا په خپل منځ کې د یو بل سره مضبوط تعلقات نه لري بلکې د دغه کفارو سره تعلق او ریلیشن لري. نو دا د هندوستان د هندوانو اصلیت دی او د دې ویډیو نه وړاندې که بیا هم یو سړی وایي چې هندو داسې دی او دغسې دی نو بس هغه سړی به بیا زه دا وایم چې لکه هغه به بیخي د هغه په سر کې به مازغه نه وي بلکې د هغه په سر کې به هغه نور څه پراته وي. دا یو ریالیټي ده، تاسو په خپله چیک کوئ.
او چې په چا کې لږ ډېر غیرت هم وي د دې نه وړاندې به د هغه په عقیده کې د هغه په سوچ کې خامخا تبدیلي او بدلون راځي. د پاکستان خلاف د مسلمان خلاف به چېرته بکواس نه کوي او خاص طور هغه افغاني وروڼه چې کوم په دې ټایم کې د هندوستان ډېر زیات صفت کوي. تر اوسه پورې دا ویډیو په ټویټر باندې په x.com باندې بالکل وایرل ګرځي او د سعودي عرب د طرفه هم د سعودي عرب چې کومه خاص محکمې دي د انویسټیګیشن د هغې د طرفه هم د هندوستان پولیسو محکمې ته دا خبرداری ورکړه شوې ده چې تاسو د دې خلکو خلاف انویسټیګیشن وکئ، دا ونیسئ، دا ګرفتار کړئ، دوی له قانوني سزا ورکړئ. خو تر اوسه پورې دغه کسان چې کوم دي د هغې په اړه باندې څه قسم تحقیقات انویسټیګیشن نه دي شوی او نه د هندوستان پولیس کوي، ځکه چې هغوی خو مقصد دا دی چې د مسلمان توهین کول، د مسلمان تباهي کول، د مسلمان د خاتمې لپاره لګیا دي. د مسلم امه په ضد باندې د هغوی سیاست روان دی او په دې وخت کې د هغې چا حکومت دی په انډیا کې چې هغه د مسلمان شدید خلاف دي، د مسلمان سخت خلاف دي، د مسلمان له سخت نفرت کوي، د اسلام نه سخت نفرت کوي. نو داسې خلکو له به هغې څه بیا سزا ورکوي، د هغې حکومت به څه سزا ورکوي، د هغې پولیس به څه سزا ورکوي؟ سزا نه ورکوي بلکې هغې له سپورټ ورکوي، هغې له پناه ورکوي. نو دا پروپیګنډې چې دا هندوان کوم کوي ملګرو، زه تاسو ټولو ته دا ریکویسټ کوم چې د دوی دا پروپیګنډې چې کومې دي دا د سره مه اورئ، دا مه ګورئ. د هندوستان میډیا، د هندوستان سیاستدانان، د هندوستان چې کوم یو سړی دی هغه د مسلمان خلاف لګیا دی، د مسلمان د کمزوري کولو کوشش کوي، د اسلام خلاف لګیا دی، اسلام ته زموږ دین اسلام ته نقصان رسول غواړي. او موږ مسلمانانو له بطور ایز مسلم راپاڅېدل پکار دي چې په ځان کې لږ غیرت پیدا کړو او د دې خلکو مقابله وکړو. څنګه چې پخوا زموږ مسلمانانو په دوی باندې راج کاوه او دوی به سر د هغې په مخ کې نشو اوچتولی، موږ له هغسې طاقت په ځان کې را پیدا کول پکار دي چې بیا دپاره دوی داسې حرکتونه نه کوي. البته ستاسو خپل رای خیالات څه دي خامخا په دې ویډیو باندې کامنټس وکئ او که زموږ دا ویډیو میسج ستاسو خوښ شوی تاسو ته نو خامخا تاسو ویډیو لایک کئ، مخې ته یې شیر هم کئ چې زموږ دا میسج هر ځای ته ورسیږي او دا چینل خامخا د نورو ویډیوګانو لپاره سبسکرایب کئ. تھینک یو.